مونږ د خپلو تقاضو په معنا نه رسیږو، مونږ ته د خپل وجود مفهوم هم چرې ونشلو، مونږ ته د خپل اظهار هنر جانانه کله راځي، مونږ د وخت او زمانې سیالي کولی نشو، مونږ د خپل قسمت په هره فیصله کې نه یو، مونږ د خپل الفت په ښکلې زمانه کې نه یو، مونږ د خپلې مینې سر ته مدام اوښکې څڅو، مونږ د خپل اواز په هره زوروره مرۍ د خاموشۍ چاړه راښکلې د څه ویلی نشو، مونږ په خپل قلم د خپلې ځوانۍ مرثیې تل لیکلي، مونږ د خپل وجود همه پسرلي د پیغلتوب او د ځوانۍ د سره لوخړه کړي د ایره ایره یو، مونږ د رور په وړاندې کله د پلار په مخ کې، مونږ د ادم د هر یو زوی په وړاندې مدام د خپلو حوصلو په سلو لاس وهلی، د خپل وجود خپلې هستۍ نه مو انکار کړی دی، خو دا انکار اخر تر کومه پورې، اخر تر څو به داسې مونږ د حالاتو مخکې سر ټیټوو، راځئ چې وخاندو خبرې وکړو، راځئ چې خپلې جذبې وپیژنو، راځئ چې خپل وجود تر غاړې باسو، راځئ چې خپل مرور شوي سپرلي بیا راولو، راځئ چې مړې حوصلې بیا ژوندۍ کړو، راځئ چې خپل تقدیر ته خپله غږ کړو، چېرته خو یو فیصله خپله وکړو، راځئ چې خپلې اوښکې اوچې کړو مرۍ تازه کړو، یو ځل چې بیا ملاله وکړي ټپه، راځئ چې بیا سندرې ووایو د ژوند سندرې، هغه زما ورکه سندره هغه ستا سندره، راځئ چې خپلې معنی وپیژنو ځان پې پوه کړو بل پې پوه کړو، راځئ چې وخت ته نن د خپلې هستۍ زور وښایو، راځئ چې زور رواج ته اور واچوو، نوی رواج نوی تهذیب نوی قانون جوړ کړو، نوی تازه فکر پیدا کو انقلاب راولو، نوی اسمان ته چې د نوي لمر رڼا وبخو، نوي ژوندون ته چې د نوي ادا چل وښایو.